اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خوشحاله یم چې د یو بلې ویډیو په چمتو کولو کې د تاسو په خدمت کې. موږ تېره ورځ د تنهایي او د ملګري د پېژندنې یا د ملګري د ټاکلو په هکله باندې خبرې وکړې. په ژوند کې ډېرې داسې ټاکنې وي چې ډېرې سختې وي. د انسان په طاقت کې وي خو په مشکله باندې. یو هغه دا ده چې د موخې ټاکنه ده چې انسان باید کومه موخه وټاکي او هغې ته ورسي. بیا موږ به دې خبرې وکړې چې انسان هغه موخه باید وټاکي کوم چې د ده له زړه ورسره مینه ده او له زړه یې راځي او همیشه یې په باره کې سوچ کوي او همیشه یې په خوبونو کې ګوري، که تنها وي، که په لاره کې وي، که هر چېرته. تقریبا چې دا د موخه ټاکنه شو. دې ته بیا نورې خبرې دي چې دا څنګه ټاکو، څه رقم دي چې دا موږ په بعضو ویډیوګانو کې خبرې کړي او که د لا زیاتو معلوماتو په خاطر باندې په دې باندې نور کار کوو. بله مسله دا ده چې هغه د ملګري ټاکنه. هغه که د ژوند ملګری وي، هغه که د کاروبار ملګری وي او هغه که د په اصطلاح باندې د هغه نږدې د ګپ او شپ ملګری. ځکه موږ څو ډوله ملګري لرو. یو کاروباري ملګری وي، یو د ژوند ملګری وي، یو مثلا د معاشري ملګری وي چې مړی ژوندی هر چا سره هم سړی د خپل زړه راز نشي شریک کولی او هر سړي سره هم سړی شپه نشي سبا کولی، هر سړي سره هم سړی جنجال نشي کولی. بعضې ملګري دي چې اوس سړی جنجال کوي خو ستا جنجال باندې نه خفه کېږي. بعضې ملګري دي چې هغه ستا ناز وړي دي، بعضو ته ناز وړي، بعضې دي چې ډېر نازک طبیعته دي لکه ما غوندې، بعضې ډېر زر خفه کېږي، بعضې ډېره غټ حوصله لري. نو له دغه ټولو سره موږ تاسې ځانګړې رابطې لرو چې د دې ملګري ټاکنه هم ډېر سخت کار دی چې څنګه یو ملګری باید. بله ټاکنه د ژوند چې ډېره مهمه ټاکنه ده هغه د ځان ته د شخصیت ورکونې ټاکنه. هغه په دې معنی چې هغه په دې دوو نورو کې تقریبا چې خلاصه کېږي. هغه داسې چې موږ په تېره ویډیو کې د ځان د وخت په باره کې خبرې کړې وي چې که ځان ته وخت ور نه کړو او ځان تنها پاته نه سو، موږ ځان شخصیت نه سو جوړولی. اوس دغه تنهایي یا دغه حالت پاتې کېدل باندې هم ډېر زیات ستونزې انسان ورسره مخامخ کېږي، له ډېرې زیاتو مشکلاتو سره سړی مخامخ کېږي. د ملګري ټاکنه په څو خلاصه خبرو کې درته وایم چې هغه موږ باید باور ولرو. ځکه بې باوره ناممکنه ده چې یو کار دې مخکې ولاړ شي. بې باوره په هره لاره کې، هغه که د ژوند ملګری وي، که ته د ژوند په ملګري باندې باور ونه لرې، زړه دې پې ناست نه وي او پې شکمن واوسې، هغه که نر وي که ښځه. زموږ بعضې خویندې دي په خپلو خاوندانو باندې باور نه لري. زموږ بعضې وروڼو دي په خپلو مېرمنو باندې باور نه لري. نو کله چې باور له منځه ځي یا باور له سره وي نه، دلته د زړه سکون نه راځي، دلته د زړه آرامتیا نه راځي، دلته یوه فاصله رامنځته کېږي، یو درز رامنځته کېږي چې دغه درز باعث د هغه درازي او بدې فاصلې رامنځته کول دي چې هغه له شپو له تورو تیارو ډکه. ما مخکې وویل چې که دا د ژوند ملګری نو موږ باید که څوک لري هغه باید د خپل په ژوند په ملګري باندې پوره باور ولري. په وړو وړو اشتباهاتو باید څوک راونه نیسو په خاطر د دې چې موږ خپله څومره اشتباهات د رب العالمین په مقابل کې موږ څومره ملامت یو، موږ څومره شرمساره یو. بنا کله چې څوک زموږ سره شریکېږي په ژوند کې، هغه باندې باید موږ ډېر باور ولرو، هغه ته وخت ورکړو، هغه ته ټایم ورکړو، هغه ته حوصله ورکړو، ځان ته حوصله ورکړو. کله که دغه موضوع رامنځته شوه، هغه سره تا هغه آخري حد صبر وکړو چې کوم رب العالمین ویلی هغه که نر وي که بنا کیدای شي له هغه نه د ژوند تر ټولو ښکلی ملګری جوړ کړي. ځکه هغه هم انسان د هغه هم احساسات لري، فکر لري. هغه وایي چې یاره دا څومره ما زغمي، څومره زما ستونزې
دا ها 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 او آهسته آهسته یې پوه کوي. داسې نه ده چې په خپلو ستونزو یې پرېږدي، آهسته آهسته په مینه په صبر دا به پوه کوو. کله چې پوه سي چې یاره ما دغه ستونزې درلودې، دغه مشکلات مې درلودو، دې زما خاوند یا زما ښځې یا زما مېرمنې ما سره څومره مشکلات تېر کړو، څومره هغوی بیا تا ته د زړه له تله فداکاري درکوي، مینه درکوي. همدا ډول په ژوند کې ملګری یا ملګري د خوندو دپاره ملګری دا معنا چې که موږ غواړو په ژوند کې داسې یو ملګری ولرو چې هغه زموږ د زړه درد، زموږ رازونه، زموږ قوت او زموږ شاته تکیه واوسي. د دې انتخاب ګورې ډېر سخت ما مخکې وویل، خو د دې دپاره هم باید موږ باور وکړو. په لومړي په ژوند کې په هر چا شک کوو. اشتباه خو له هر چا کېږي، په وړو وړو اشتباهاتو باید سړی راونه نیسي، حتی په ګناه سړی باید راونه نیسي. موږ څوک یو چې څوک په ګناه راونیسو؟ چې خدای موږ ته د ګناه معافي راکوي، د ګناه د بښلو چانس راکوي چې موږ توبه وکړو. موږ باید انسانان یو، باید غېږه خلاصه ونیسو، یو بل ته بېشانه مینه ورکړو، بښنه ورکړو. نو چې په هغه باندې اعتماد وکړو، باور وکړو، خیر په شروع کې به ستونزې وي، په شروع کې به مشکلات وي، خو چې کله آهسته آهسته لکه مخکې چې ما ویل چې دې سره به موږ ناستې کوو، پاستې به کوو، غږیږو به، د ده هغه کمزورتیانې به زغمو، د ده هغه مشکلات به زغمو، د ده هغه نازدانګي به ورته وایي هغه به زغمو. که کله دی فاصله پرې کوي، غواړي ما ته ونه ګوري، هڅه به کوو چې راوینیسو. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تاسې قرابتونه یا خپلوي مه پرې کوئ، که یې وپرې کوله بل یې ورسره پالي. نو بلا همدا په خپلوي کې یا په ملګرتیا کې باید ډېر له صبر او له حوصلې سره کار واخلي او له باور نه. زموږ ستاسې خپلوي وي یا ملګرتیاوې داسې شوي دي چې ډکې له شک او ډکې له عقدو او ډکې له نه زغملو دي. ځانونه ډېر واجب الاحترام بولو، بل چاته احترام نه ورکوو. ځانونه ډېر حق په جانب بولو، مګر بل حق څوک په حق په جانب نه بولو. دا بیرته له هغې سرچینې منبع اخله چې موږ ځان ته وخت نه ده ورکولی. بنا دغه ټول مسایل په دې کې تړلي دي چې موږ باید ځان ته وخت ورکړو. بیا هم وایم که چېرته تاسو ویډیو نه وي کتلې، ویډیو پورته به دلته لینک وي، تاسې وګورئ. نو د باور خبره دا ده چې که چېرته دا سړی لاړ یا دا مېرمنه لاړه یا دا خاوند لاړ او تا سره یې جفا وکړه، ته په دې پوه شه چې تا خپل حق ادا کړی، هم د خدای تعالی په مقابل کې، هم د رسول صلی الله علیه وسلم په مقابل کې، هم د اسلام دین په مقابل کې، هم د انسانیت په مقابل کې، او هم د هغه انسان په مقابل کې کوم چې له موږ تاسې سره یا له تاسې سره سروکار. نو دغه د زړه بوج یا هغه خپل وجدان ته به موږ ملامت نه یو چې یاره دې سره ما بې انصافي وکړه. او هغه انسان به یو وخت کې پوهېږي چې د سړي یا د انسان ما سره څه وکړو او ما ورسره څه وکړو. زموږ ستاسې د اتحاد او اتفاق په هیله باندې د ټول مسلمانانو زه زیدسن خان چې بیا د تاسو په حضور کې حاضرېږم تر بلې ویډیو. د الله حافظ. که ویډیو خوښه شوې وي لایک او شیر مه هېروئ. مننه کوم. خدای پامان.